تاسو لا مهم خبردار کو سپریم کورٹ پنجاب او خیبر پختونخوا کې د الیکشن د تاریخ از خود نوټس کیس فیصله محفوظ کړی دا فیصله به لږ وخت کې اورول شي نن ټول ورځ د فریقانو د وکیلانو دلایل مکمل شوی د صدر مملکت وکیل عدالت ته ویلي چې صدر مملکت خیبر پختونخوا کې انتخاباتو تاریخ واپس اغستو فیصله کړي صدر وایي چې د خیبر پختونخوا اسمبلی گورنر تحلیل کړي حل تعال انتخاباتو تاریخ با واپس اغستل شي پنجاب کی اسمبلی گورنر نه د ماته کړي حل تراته اختیار حاصل دی چې د الیکشن تاریخ می اعلان کړي سپریم کورٹ پنجاب او خیبر پختونخوا کې د الیکشن د تاریخ از خود نوټس کیس فیصله محفوظ کړي فیصله بلګ وخت کې اورول شي په ډیر نور تفصیل اخلو د خپل همکار الله نور وزیر نه جی الله نور سره تفصیلات دي جی بالکل سپریم کورٹ کے حکم دے پنجاب او خیبر پختونخوا کے دے عام انتخابات پر حوالہ سرا اس خود نوٹس کے سماعت او پاغا بندے باقاعدہ حکومت فیصلہ دا اغا میں پوچھو بدا فیصلہ با لگتا ٹائم نہ پس باقاعدہ اور اولی سی چیف جسٹس حکم سپریم کورٹ تے اغا باقاعدہ دا ہم ویل دی کہ لگتا ٹائم نہ پس با حکومت دا فیصلہ دا دوی با دا فیصلہ اور وی کو وقت پر معلوم نہ دے کو لگتا ٹائم یہ ور کڑے دے دین علاوہ حکم دے الیکشن کمیشن وکیل او دے پاکستان کی پس پٹائی وکیل او ورترا حکم صدر مملکت ڈاکٹر عارف علی وکیل او دا ټول سپریم کورٹ کې پرسی باقاعدہ حکم دلائل وی دے دلائل مکمل کولو نه پس حکم سپریم کورٹ پنجاب او خیبر پختونخوا کې حکم انتخابات په حوالہ سره اس خود نوٹس و اگې نه پس باقاعدہ فیصله حکم او ته اغا مه پوښ کړی دا په دې حوالہ سره تر هم سماعتونه یو دوا درې پېښې وی دي پاغه کې هم حکم د سپریم کورٹ نه رکنی لارجر بنچ وو اغا هم تر ورځ مچلو پاغه باندې هم باقاعدہ حکم اختلافي نوټ هی اغا هم مخه تر غلی وی او دې سره سره نن باقاعدہ وو حکم په سپریم کورٹ کې په دې باندې د کیس سماعتو حکم د مختلفو سیاسي جماعتونو وکیلان وی د کوم صدر مملکت وکیل وو د الیکشن کمیشن لخوا هم وکیل په سپریم کورٹ کې پر شوی وو دوی ټولو عدالت ته حکم خپل دلایل وی هغه وړاندې کول نه پسته حکم فیصله وه هغه سپریم کورٹ محفوظ کړه چې کوم د الیکشن کمیشن وکیل وو هغه عدالت ته دا هم وویل چې کوم 2013 او 2013 انتخابات اعلان وو هغه هم د صدر مملکت او وزرا حکومت د وزیر اعظم په اډوایس باندې دوی کړو صدر مملکت حکومت د لاهور های کورټ حکم دی او الیکشن کمیشن وکیل دا هم سپریم کورټ ته وویل چې هغه د اگې نه خبر دی حکومت اوس په مختلف حکومت سیزن لري خاص کر جسټس جمال منځوکل حکومت د صدر رائے دا داګه بنیاد مطلب د خدل هم ورته خبره کړی دا او د تر سره صحیح ډیر مننه الله نور وزیر د تفصیلات را کول سپریم کورٹ پنجاب او خیبر پختونخوا کې د الیکشن د تاریخ از خود نوټس کیس فیصله محفوظ کړي فیصله به لږ وخت کې اورول شي.